یو حدیث کې راځي من صام رمضان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې روزه ونیول د رمضان من عام دي نارینه کې زنانه عالمي کې امي کشري کې مشره اگر کبه د کچرانو باندې په مرتبه پر ضد کې نشتا اوس خو الله رحم وکي ودا صاحب منزل مره اوچته ودا بچي مې زکه دا نازدانه ده په د باندې روزه نه شو به سوزول کېږي لم ملګری ابن کثیر رحمه الله دغه بارکه دا خبره ذکر کړي چې کله د روزي حکم موږ له متوجي شو او موږ روزه ونی ولا ډوډۍ موډۍ بنوا ماشومان باندې به موږ روزه نی ولا چې کله به تور مثال هغه پرېد وکړي چې موږ له ډوډۍ وې موږ به د مالوچونه د هغه په غوندینا سټوټي موټي ټیکري مګلی ورته جوړ کړ په دې باندې به موږ د دوه کړ خلار به وکړه د دومره ماشومه چې هغه ډوډۍ او مالوچ نه پیژني هغه پر څومره مرتبه والا ماشومي چې هغه د صحابي بچي د روزي اهتمام کوي نو زموته د وګد انسان نازدانه مزدانه ته کټ کستا بچي د محمد رسول الله د ملګرو د زامن نصیحت نه لري د روزي سره خامخا عادت کا روزه د رمضان ولې ولا خو لیکن د دوه شرطونو د وجه نه ایمانا و احتسابا یو په دې وجه باندې چې د اسماء د ایمان تقاضا ده ریا پکې نه کو ځان خودنه پکې نه کو تقلید د عام انسانانو پکې نه کو چې بلانې سره نشي زدي منسب و احتسابا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او په دې نیت باندې چې رب العالمین نور باندې ثواب غواړم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مخکې څومره ګناهونه کړي دي هغه ټول ورته رب العالمین معاف کوي الحمدلله زموږ په کورونو کې زنانه روزي نشي زموږ نوجوانان ونی ولي زموږ بډاګان اهتمام کوي د عقیدې د وجنه د ایمان د وجنه او د ثواب د وجنه چې رب العالمین موږ باندې بدله غواړو اې دې پیښه سره نتیجه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مخکې چې څومره ګناهونه کړي دي هغه ټول په دې باندې ختم شو بیس موږ تاسو غوښنه ګناګار خلک قتل د ګناه خبره د ګناه اوریدل د ګناه تک د ګناه لاس وړاندې کول د ګناه نو موږ روزنه کڅو کې نشي کني نشي موږ تاسو به ضروری دا ونسو دا دوه شرطونه ولې ذکر کړل ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې عمل د الله په دربار کې قبلي کې په هغه وخت کې چې دا څو شرایط پکې یو ایمان عقیده توحید افراد الله تعالی بالعبودیه څومره اقسام د بندګۍ چې دغه فقط او فقط رب العالمین پورې خاص دي هیڅ څه د الله سره به هیڅ شي کې شریک نشته دا عقیده قران نزد کوي نه جبريل نه انبیاء نه انسانان نه پیرین نه مړو نه ژوندۍ نه کاڼي نه بوټي نه دربار نه شیخ صاحب نه پیر صاحب نه مولانا صاحب رکوع چکیږي واسي دي الله لا سجده چکیږي واسي دي الله لا رمضان چې ویل کېږي واسي دي الله لا د شي عقیده شکل استاوي روزه دي قبليږي کدا عقیده دي نو چې پیر صاحب په غیب خبرېږي پیر صاحب دې موږ رکوع سجده وکړو د قبر په دی خوا کې منځ کو دا ډېر قبليږي هندوستړي او الله ناراضه ایمان ځکه مخکې ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت برابر کوي دیم سړی په عمل کې په صدق باندې دا باندې ډېر په جذبه باندې ورته راوړاندې کیږي الله عزوجل د منافقانو مبارک فرمایي چې دې منزل نه راځي مګر سس پستا من او تاسو به چې کله د روزي اهتمام کوو په شامل راوچتیږو یا نور مسائل پکې د شي په جذبه باندې وو چې هغه به زمونږ د عمل د قبلېدو لپاره سبب جوړيږي و الا کچیر تړنګ بنګو سس پستو کله د سترو کې سکان وو کله د شي غوسه سړیلا کله دې سات لګورو اسنه چې روزه ونیسو او الله عزوجل زموږ د عمل را رد کی صدق باندې موږ د عمل ونه کی جذبه باندې زبتور مثال تعالی دی شي امر حکم چې دا کار وکا ته ډیر په جذبه باندې هغه کار کې اسما بلې کې یو کیفیت راځي خو کدرته مې چې دا اوپر اورې دا کار وکا اوف دی ویلي ځان دړنګ بند کې او دا ولي لاسونه دي پورته کړو لاسونه دي ټپونه وېستا او به براوړي خو اسما بلې کې بل کیفیت راغی چې سړي باندې بوج دریم احتسابا د ثواب په نیت باندې براسي او څلورم احسان د شي بندګي وکي چې رب العالمین زګورم و الا رب العالمین زنګورم الله عز وجل خامخا ما ګوري
او عمل به دې وجه باندې کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه به کې مراد ده. عمل به دې وجه باندې کوي چې د مخلوق حق به کې طلب کړي، آزاد کړي، لري کړي. عمل به دې باندې کوي التاثر من الكتاب والسنه، قران ویل دي، سنت ویل دي. د شي بنو چې فلاني مولانا صاحب دا عمل کړي د نو موږ هم کوو. د مولانا صاحب کور آباد چې دین موږ له تشریح کې نور موږ د دې وجه دي عمل له وړاندې شو چې دا زموږ د قران مطالبه ده او دا زموږ تاسو د الامام الاعظم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مطالبه ده. حرام نه ځان ساته، محبت سره